د امریکا ولسمشری ټاکنې تلو نیوز د امریکا د ولسمشری ټاکنو ورځې ته ځانګړی پوښښ ورکوي. د رایه چاونې پیل تر پایه پورې، د رایو شمیرنې بهیر او د ټاکنو د پایلو اعلان، دا ټول تلو نیوز شیبه په شیبه تعقیبوي او تاسو ته یې خپروي. تلو نیوز سره اوسئ.